خوشاله چې په پښتونخوا رادیو کې د ریاض غفور په دفتر کې ناسو. دا دفتر د شعر د ادب په خوشبو باندې معطر دی. راشد خان راشد به پکې ناسي. دا خو بلخ کولا ده راشد در اصل سره مې شپږ ته شعرونه داغلي دي او داسې خواره واره مې وشتې. ایډوارډ یې سره ناستې مړه داسې خو خوشحاله شو. تا به ویله که چارباغي ته چې چمړه وخې دومره نو څه د خیال دی چې د باچاجي او دوه شعرونه ډالی کړم چې سهار سپین مخې غواړم ماښام سپین مخې غواړم او زه څه بلا انسان یم په هر ګام سپین مخې غواړم. افسر سپین دی نو ځای سهار سپین مخې غواړم ماښام سپین مخې غواړم زه څه بلا انسان یم په هر ګام سپین مخې غواړم. او شیرونه ویل د باچاجی سره زمنګ مینم د کتو وړ ده. دا دوه شیرونه د هغه د راشد تا ته ډالې چې ما په یارانو کې پچا باندې چملا تړلا. امن سپین گڑورے خوبا خود قتل دو چی ور سرد پو موگی دا جنگ بلا تڑلا. او زه چې د ژوند په ځغل کې خپات شوم نو دواړه خپې مې یوه بادار را لټړل یو مولا تړل. او مونږ چې واړو درته یاد شي ما بخپل لمن چې ستا لمن نه خلاصوله تا به بیا تړل. او زه صرف یو دوه درې شعرونه افغان ته ډالی کوم د جاوید شاه درمان ستا په کور کې بډی ووا زمانہ بیا دې هم په خله گیلوا زمانہ وا هواگان په پردو چتولا هر یو پورتا دروازه زمانہ وا او د جهان مرغې مې ناستې په وګوې ستا په غاړه بلیند وا زمانہ وا خیراتی یو جوړه مې وا په غاړه سکه ما باندې وګدا وا زمانہ وا ما به مات لوخی درمانه د کور خرص کړو ستا په جیب کې به پیسې وا زمانہ وا ما در په لریم لو هر څه یو دو شیرونه را یادېږي په شیر په شیر شیرونه ما خرچې د خره کمنو غوګي د پرې کولې راشد شیر واورا چې د فکر د خلا د انتها پشان نه دی د درد پشان دی خو د دوا پشان نه دی. د فکر د خلا د انتها پشان نه دی د درد پشان دی خو د دوا پشان نه دی. او چې نه درته وي دغه خولي جو بیا نه دی دغه خولي خاګورې د خا پشان نه دی. زما مرتم یو د شیرونه ډالې کوم د عزیز مانروال هاي هاي کلیوال يم غرسنې يم په جذبو باندې ژوندې يم چې پښتون شم مسلمان يم خامہ خابا میړنې يم تبکوري زوجره کی تې پیغلا زلمې يم د احساس تنور کی بل شم د الفت دور لرګې يم زما کلا کلا اورا ستا عزیز تعالی ورې. واه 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 د لوهار سیم دو شیرونه دی بیر ډالې وی ته خپل عزیز بیا زما خپل لوهار و ما بهر الاقرب بروري دا شاعران زمون شریک دی لوهار سی بو چی پلر او بر کې لا حالات د دې جوګنې دي چې پلر او بر کې لا حالات د دې جوګنې دي چې سړی دا وایي چې مست منګې بر وړې دي او زمنګ کلی ته د خپل کلی شر ولې راوړي منګ د چا کلی ته خپل کلی شر وړې دي. واه دا بیا وایي پلر او بر کې لا حالات شعر دی پلر او بر کې لا حالات د دې جوګنې دي چې سړی دا وایي چې مست منګې بر وړې دي او زمنګ کلی ته د خپل کلی شر ولې راوړي منګ د چا کلی ته خپل د کلی شر وړې دي. د صاحب شاه صابر سے بشیر نه ډالې کوم او بیا بد دین پس دا غو ختمو زګه چې ویډیو ای ای نه ډېر مزه راځي غاډه وشو چې ملامت در د سره شو مینه مې ختمو مې ختمو حضور څار باندې بس را کات کوي مینی تم زړه کوي وا وا زار دي د بڼو نه شم سم رخ وشت کوي وا وا هر پر هر می هاوسی وګور کوي او عشق
هر پر هر میاغ سے اور کوي وبکوي هر سو کو صابر نوي هر سو کلی سکوي اي هاي صابر سیم زمونږ شریک استاد بیکور شي چې څوک په بيدرکو پسې ګرځي ترانه خلق سپکیږي چې په سپکو پسې ګرځي او د هغه غرسنې غړې مې هغه سي پزړه دا تر اوسه مې لا فکر په کونجو کو پسې ګرځي او زما د قام د کمې بدبختۍ به درته وایم زما د قام د کمې بدبختۍ به درته وایم چې څوک راځلمې کیږي په ټوپکو پسې ګرځي او د زرکو د کونترو ښکار د نورو مشغله شوه زما د غرونو باز په توت خورکو پسې صابر او د ښکلو په سینو کې بې غرضه زړونه ګوري د ښکلو په سینو کې بې غرضه زړونه ګوري صابر بلا وهلی دی په روکو پسې صاحب شاه صابر صاحب شعرونه دي چې زکله د الفت د عظمتونو نه منکروم زکله د ښایست د کمالونو نه منکروم زما په برخه کله لیونی غمونه نه وو زما په لمن کله د تومت داغونه نه وو زه کله باغي نه وم خود سره مین نه وم زه کله زما ګرانه د زړه سره مین نه وم زه اوس هم د سپرلي د ښکالو نغمه کومه زه اوس هم زندګي د محبت په تار تړمه خو دا سوچ چې داسې یریدلی یو تر یې ما هم یرول غواړې لیونی زوروري زه څوکم ستا ومنم د ژوند نه لاس په سر شم د مینې نه توبه وکم د مینې نه منکر شم نه نه زمانه نه کیږي دا نه کیږي دا نه شي زما لمن دې چرې په دروغو پاکه نه شي زما زړه دې همیش د محبت په ګنا تور وي زما په نوم دې دغسې یو څو الزام نور وي ته زه ورځه چې تا ته پکې پېښه نوره نه شي زما په الزامونو دې لمنه توره نه شي زما مینه خود سره ده باغي ده تاواري ده زما ژوند لا تر دې ورځې بیل عزیز لالا فرمایی عزیز لالا فرمایی دی یخ شپې ته ګورا دی یخ شپې ته ګورا او ستا بهانې ته ګورا سترګې راو جنګوه بیا تماشې ته ګورا بیا تماشې ته ګورا او زما بریتونه سپین شو خپلې څېرې ته ګوره زما بریتونه سپین شو خپلې څېرې ته ګوره وریازو غېږې ورکړې ملم جبې ته ګوره او ځوانه چې هر چېرته یې د قام شملې ته ګوره عقل مې د مینې غلام کړی دی مې څومره ښه انتظام کړی دی خدای خبر جواب به لا څنګه وي ما ورته په خط کې سلام کړی دی دا جهان او هغه جهان ستاسو شو مونږ خو ټول عمر ناکام کړی دی یاره تا په لمسه د پردو خلکو اوس خپل عزیز دی بدرام کړي محبت او سین صاحب وای چې محبت کول کار څومره آسان دی د دې عقل سره ژوند تیرول ګران دی او ستا تصویر زما په وینو مکمل شو اوس زما په مړه او سترګو پورې خاندي او یو خورین وجود لرم ګننګار یم یو خورین وجود لرم ګننګار یم خو په سر کې مې خیالونه د اسمان دي او دا دې ټول دا باسین غاړې ته ناست دي که حسین دي که مین دي که رقیبان دي زړه مستی غواړي مستی نشته مستی هستی غواړي هستی نشته او قافلې رستو رستو چاته ګورې زمونږ نه نور خلک رستی نشته زما له درده اوښکې تر ګریوانه رسېدې زما له درده زما له درده اوښکې تر ګریوانه رسېدې ستا چغې چې جانانه تر اسمانه رسېدې او رهبر بیا د رهزن سره مل شوی و یارانو دا تس نس قافلې چې تر کاروانه رسېدې افسر صاحب هغه انصار خلجي ته مې اوس خلجي صاحب ته خلجي صاحب ته خلجي صاحب ته خلجي صاحب ستا دې شعر زه لاهو کړی یم لاهو کړی یم څوک دي چې اشنا څوک دي چې اشنا ورسره ستا خبرې وکم څوک دي چې اشنا ورسره ستا خبرې وکم خپل ځان سره کینم بل ها خبرې وکم دا د انصار صاحب ډېر ښه غزل دی کرم خان لالا ویلی د انصار صاحب ته دي د فضل سبحان افغانی صاحب دغه دوه شعرونه ډالۍ وي بے تپوس ورله سپینه غاړه ورکی انصار صاحب بے تپوس ورله سپینه غاړه ورکی دی اوبو په دې بتخو مزې وکړې او ډېر بد شی دی خو ډېر ښه ځای کې دېره دی خو مرۍ باندې دې زخو مزې وکړې دوه شعرونه د ممتاز لالا دي چې ځمکې څه وکم اسمانه چرته لاړ شم چرت وهمه چې له ځانه چرته لاړ شم ناګهانه مې زړه هر څه نه را موړ شي ښه نو داسې
ناگهانه چرته لاړ شم لکریک زره زره یم د باد مخته ستاسو خیال دی بیابانه چرته لاړ شم زه یو سور یم بې له سازه چرته تلی شم زه آیت یم له قرآنه چرته لاړ شم ما ټول ورځ د بل حکم منلی دی لالا ما ټول ورځ د بل حکم منلی دی لالا دا یو ماخام مې ځان پسې لیکلی دی لالا او یو څو کړي پرو رو زما له ذاته بدرنګۍ یو څوک دې بلاخ کړي یو څوک دې مهربان دې بلاخ کړي دی لالا او مدفن د خزانه دې نه مزار دې د بابا مدفن د خزانه دې نه مزار دې د بابا ډیوې پی بلوما زما سلی دی لالا زما سوال لکه چغه او زما چغه هم سوال زما سوال لکه چغه او زما چغه هم سوال ته هم خاموشه خار هم غلی غلی دی لالا ز شاعر ژوند مې بی یار بی لالی منصف دغه انصاف کړی دی سړیا بعد ځان سره بوزه تنها کیږم ای زما د اخیری سیګرټ لوګیا زما دې نه وی زړه به دې نه وي خو رضا به شي زه داسې یم ما سره مه کښېنه زما به شي زه داسې یم مه غنم رنګه داسې ړنګه غاړه مه راکړه زما د هر ماښام سودا به شي زه داسې یم زما د ارمانونو کتلیام او کلیام شیخ اړوي د جام د پاسه جام او کلیام یو ورځ نه ده چی غلی شم ضرور خو به دا وایم دا ظلم وي په ما باندې مدام او کلیام د شیخ د لاسه زاد وي د ملا هم ورسره نن سکوي په سکڼي سکڼي ماښام او کلیام سری شونډې تورې سترګې خلاصې زلفې ورکی سری شونډې تورې سترګې خلاصې زلفې ورکی زما د قتلولو انتظام او کلیام ستا د حسن سرې لمبې دې را پسې دي ها ستا د حسن سرې لمبې دې را پسې دي مړه یار ستا نخې دې را پسې او د شپې اوس کوم سحر توبې وباسم بس خو زه یم او توبې دې را پسې دي حد دې او دا چې مونږ یو بل ته نه یادېږو یاره دا چې مونږ یو بل ته نه یادېږو یاره مونږ ته کړي چا خیرې دې را پسې دي او ټول غمونه را پسې کا اے راشدہ لا خو ځواني مې جذبې دي را پسې دي وای یار زبا م افسر ته افسر شي ته د لایک وای او یا خراب په وری شور را کما چرتا بلا سو کی سیتا راسته دي الله را نه خپل برخه کار غست دي هاي هاي او پردای جامې ګنڈل زما د دوو روپو دښمنه ما ټول عمر د مور مشین له تار اغسته دي پردای جامې ګنڈل زما د دوو روپو دښمنه ما ټول عمر د مور مشین له تار اغسته دي او پښتا اولاد کې داسې پښتا اولاد کې داسې سره چې داسې میراث کاری دې سړی والله چرته هزار اغسته دي حد دې کفر دې په بازار کې په خایس باندې بولی وا معلوم پکې د خپل افغان په جار غستې دي نو کله کله ل خپل ځانه کوم سوال صاحبا کله کله ل خپل ځانه کوم سوال صاحبا دا خلک ولی پوښتې مانه زما حال صاحبا او استاد بنگلو شرنګامې داسې په مزغو سوره ده لکه چې څنګه وي موسیقي په سور او تال صاحبا حد دی هغه قامونه چې په خپله ژبه ننګ نه کوي هغه قامونه به همیش وي په زوال صاحبا بالکل به وي نکنه نکنه په ما باندې لمبې بدوي نکنه موها په غونډ زنه خال صاحبا حد دی یار هغه راشدوم چې تر اوسه به کمال اوما اوس رسیدلی یم خپل فن کې تر کمال صاحبا حد دی یار ډیره زیاته مننه کوم استاذ د افسر یو شعر قربان او اخیرنه شعر چې نجیبا ستا لمن خو د کعبې د غلاف تارو نجیبا ستا لمن خو د کعبې د غلاف تارو برباد شوم چې ما د حکمت یار لمن نیوا افغان افغانستا وطن په بارودو لیواه افغانستا وطن په بارودو لیواه تا بیا هم د ګودر او د چینار لمن نیوا دغه سره دغه ناسا پیناستا دغه شیری تبادله
دغه بالکل هغه فی البدی قصه را روانه ریاض غفور ډیره مننه کوم د ایمانیونز ډیره زیاته مننه کوم د راشد خان د مینې او د تسلسل د روانې دور سره ډیره مننه کوم که راشد نه مانه بده دکچاره کوله خاد آباد او بریالي اوسئ.